دوستانو څوک پویدل چې د لاور په کوڅو کې کرکټ کولو والا یو کس چې هغه سره د کرکټ هغه کټ کا خستلو پیسې هم نه وي هغه به یو ورځ راځي او د پاکستان کیپټن کیږي به نن زموږ ویډیو د پاکستان کیپټن بابر اعظم په باره کې ده بابر اعظم 15 د اکتوبر 1994 په لاور کې پیدا شوی دی او د دې ماشومتوب په لاور کې ټیپ بال باندې دی په کرکټ کې تیر کړی د کرکټ سره شوق د خپل ترور زامنو د کامران اخمل او عمر اخمل کرکټ ته په کتو باندې د شوق پیدا شو د دې پلار اعظم صدیقي د هیڅ کله د کرکټ نه دی منې نه کا او هغه وختل چې زما زوی یو ورځ د پاکستان کرکټ ټیم د پاره پاکستان د فاره ولوبیږي دا د 2000 خبره ده کله چې ساوت افریقا ټیم د پاکستان قذافی سټیډیم ته راتلو د چا په واسطه باندې دغه لته په دې ګراوند په دغه میچ کې ځان بال پیکر په ذریعه باندې مقرر ک یعنی هغه کس چې هغه بونډری نه بار ولاړ یو پلیرانو ته بال ورولي د بونډری نه بار انټرنیشنل کې لړنو کتو سره د بابر اعظم شوق او ځان نه دغه رنګ انټرنیشنل کې لړی جوړول دا سامه خبره نه و د دې د کرکټ جنون تاسو د دینه هم شی معلومول ویل کیږي چې بابر اعظم با د روجی په میاش کې دغه سټیډیم ته راتلو خپل نت پریکټس به کوو بهرحال د خپل پلار نه ورځ خوښ که چې زه په کم کرکټ اکیډمۍ کې لوبیدل غواړم خو د دې د کور حالات په هغه وخت کې دومره ښه نه و چې ده پې خپل ځان ته د کرکټ دپاره یو ښه کیټ اخیستی وې بابر اعظم پلار به د ګړو جوړولو کار کوو خو ولې د کرکټ کیټ چې کوم و هغه ډیر زیات ګران و خو خیر د دې مور دې ته د کور ځینې بچت شوي پیسې 3000 روپۍ وتلې او ده پې ځان ته کیټ واخیسته کرکټ کې اکیډمی جوائن کولو نو وروسته بابر اعظم ته 2 میاشتو پورې ډیر زیات تکلیف خو هغې نه وروسته هغې ځان ایډجست کړ او دا په نټ کې بیا دې ځان نه یو داسې پلیئر جوړ کړ چې په عام میچ کې د دې آوټ کول به بیا ډیر سخت کار و د ده پلار به ده سره همیشه په سپورټ کې و او دی به حتی ګراوند پورې هم بوتله چې هغې نه وروسته بابر اعظم د ډیر اوږد وخت دپاره په مختلف کلبونو او مختلف ټرافینو کې ایسه واخیسته په 2008 کې انډر 15 ورلد چمپیون کې بابر اعظم په پاکستان ټیم کې واغستل شو او دا په هغه ټول تورنمنت کې زیات رنزونو کولو والا کلاړی وو بیا په 2012 کې دا د انډر 19 ورلد کپ د پاره چې کوم دی کیپټن په ذریعه باندې سلیو شو چې دا د پاره ډیر زیات اهم و او غین وروسته په 2015 کې د پاکستان کرکټ ټیم کې هم مقور کړل شو چې دته د زمبابوې خلاف میچ کولو کې مقور کړل شو او دی ډیر لیټ راوته خو بهر حال ده هم بیا هغه خپل پرفارمنس خو دا ولنی میچ کې د 45 رنز وکړ په 2018 کې بابر اعظم د ویسټ انډیز خلاف سنچری وکړه او دا غین وروسته بابر اعظم ورس تربل باندې د پرفارمنس خکیده دا غ بابر اعظم چې ډیر مشکلات تیر کړی دي یعنی په کلو کې به کرکټ کوو او دا غی زنه د انټرنیشنل تر وته د پاکستان په لکونو پلیرانو کې انټرنیشنل ټیم تر وتل دا کومه عام خبره نه ده خو له بابر اعظم په خپل همت او سټرګل باندې ټیم تر ورسیده نو دوستانو داو د بابر اعظم په باره کې ځینی شارټ او خکلی معلومات کې ویډیو مخه خوشوي ویډیو تم دا اوس یو لایک ضرور کړئ او دا ویډیو خپل ملګرو سره حتما شیر کړئ